هر کال هیوادوال د نویو کالیو له اغوستو او د لوی اختر له لمانځه او همداراز له قربانۍ وروسته د خپل خپلوانو کره ځي او په دې توګه لوی اختر لمانځي. سږ کال هم د کابل یو شمېر اوسېدونکو له دې چارو سربېره د اختر لومړۍ ورځ په امنه فضا کې ترسره کړه. امروز آمدیم که تجلیل از عید بکنیم. دیگه نسبت به دیگه سالا ماشاءالله خیلی یک هوا یک فضای آرام امنیت است. عید قربان ختم من دوستی است، محبت است، یک خانه رفت آمد زیاد میشه. کسی که جنگی باشه پس داشتی میشن. عید خوب و خوشی است فعلا. مردم هم گشت گزارش خوب است، چکر و تفریح و دیدم خوب است. خوب یه وزله یو تنگسیا بیاد یو شمیر هیوادوالو پر اختر سیوری غوړولی دی. د کابل په دې څنډه کې 60 کلن اصغر چې د بوټونو پر ګنډلو بوخت دی وایي د اقتصادي ستونزو له امله یې اختر ته ستابیا نه ده نیولې. 7 نفر هستیم که یک کن به کار شوه ببریم یگان چیز بخریم. یگان چیز هم دیروز از یک حاجی خرج کردیم آمدیم در سر کار. اقتصاد ما بسیار ضعیف است. ما رو باس نگرفتیم پدرم به ما پیسه نداره که ما بگیره. د ویلو ده چې یو شمېر هغه نجونې چې د زده کړو او تحصیل له دوامه پاتې شوي وایي د اختر لمانځنې ته یې زړه نه کېږي او له اسلامي عمارته غواړي چې د نجونو پاتې ښوونځي او همداراز پوهنتونونه یې پر مخ پرانیزي.